د شعبان په میاشت کې د یو درې خبرو اهتمام دا ضروری فکار دی. شعبان دا کومه اوس چې میاشت شروع ده د روژې نه دا مخکې میاشت پښتانه ورته د برات میاشت وایي، دا اصل کې براءت دی. نو یو په دې میاشت کې د روژې نیولو اهتمام ډېر پکار دی، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارکه دا و چې په دې میاشت کې به ډېرې زیاتې روژې نیولې. د عائشې رضی الله تعالی عنها نه یو ځل چا تفوس وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روژو فبارک، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به څنګه روژې نیولې. نو عائشې رضی الله تعالی عنها ورته وفرمایلی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم به په بله میاشت کې دومره روژې نه نیولې څومره زیاتې روژې به چې په دې میاشت د شعبان په دې میاشت کې نیولې زیاتې. او بیا عائشې رضی الله تعالی عنها وفرمایل کان یصوم شعبان کله، رسول الله صلی الله علیه وسلم کله کله غون شعبان روژه ونیوله، او وکان یصوم شعبان الا قلیلا، او کله کله به شعبان کې لږې شان ونیولې نور به اکثر برخه د شعبان روژې ونیولې. دویمه وجه په دې کې دا ده چې په دې میاشت کې دا نیک اعمال د مخلوق او د بندګانو الله ته ورخیږي. اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو ځل تپوس وکړو چې یا رسول الله ته په دې میاشت کې دا روژې ولې دومره ډېرې نیسي. نو وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل چې ذلک شهر یغفل الناس عنه، دا یو داسې میاشت ده چې د دې نه خلق غافله دی، بین رجب و شعب و رمضان، او دا میاشت د رجب او د رمضان په منځ کې ده، یعنی د شعبان دا میاشت. وهو شهر، او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو داسې میاشت ده ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين، په دې کې دا عملونه رب العالمين ته ورخیږي. فاحب ان يرفع عملي وانا صائم، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی وي زما دا خوښه ده چې زما عمل الله ته ورخیږي په داسې حالت کې چې زه روژه یم. نو د روژو اهتمام په دې میاشت کې پکار دی. دویم اهتمام د دې خبرې چې د چا د چا سره ورانه ده، د چا د چا سره بغض دی، کینه ده، څه لانجه کونجه راغلې ده، پکار دا ده چې په دې میاشت کې موږ د یو بل سره جوړه وکړو، خپلوانو سره بیرته خپلولي قائم او دائمه وساتو. ځکه حدیث کې راځي ابي ثعلبه الخشني رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا كان ليله النصف من شعبان، کله چې شعبان د میاشتې دا نیمه دا ختم شي، دا نیمه ته ورسیږي، پنځه لسم د شعبان راشي، نو اطلع الله الى خلقه، الله دې خپل مخلوق ته راښکاره شي. فيغفر للمؤمنين، الله ټولو مؤمنانو ته بخښنه وکړي. ويملي للكافرين، والله کافرانو له مهلت ورکړي. ويدع اهل الحقد بحقدهم، او الله پاک هغه خلق پرېږدي چې د چا چې یو بل سره کینه ده، د چا چې یو بل سره ورانه ده، هغه خلق الله په ځای پرېږدي، هغې ته هیڅ بخښنه ونه شي، الله ورته د سره رحمت نظر ونه کړي. نو پکار دا ده چې موږ په دغه وعید کې رانه شو، داسې نه چې الله پاک ټول مؤمنان معاف کړي او موږ او تاسو پاتې شو. د څه وجې نه؟ د خپل ورور مسلمان سره ورانه ده، د تره سمیا ورانه ده، یا هم د ماما سره ورانه ده، یا د پلار او د زوی ورانه ده، یا هم د بل چا سره ورانه ده. درېیم په دې میاشت کې اهتمام د قرأت د قرآن ډېر زیات پکار دی. حافظ ابن رجب لیکلی دي وي انس بن مالک رضی الله تعالی عنه به فرمایل چې کله به د شعبان میاشت راله نو مسلمانان انکبوا علی المصاحف، مسلمانان به په مصاحف باندې راپرېوتل، قرآنونه به یې راواخیستل، د قرآن تلاوتونه به یې شروع کړل، او دارنګه زکاتونه به یې ورکول. او زکات به د دې وجې نه ورکاوه، د دې دپاره چې دا غریبانان خلق آینده کې روژه را روانه ده، چې د هغې دپاره قوت پیدا کړي. دارنګه سلمه ابن صحیب هم فرمایي وي یقال شهر شعبان شهر القراء، دې خلقو دې شعبان میاشت ته د قاریانو د قرأت میاشت ویلې ده. نو دې میاشت کې د قرآن تلاوت هم ډېر زیات کول پکار دي. نو د دې درې خبرو اهتمام، یو په دې میاشت کې روژې نیول، دویم د خپلو خپلوانو سره بیرته تعلق جوړول د دې لپاره چې الله راته معافي وکړي، او دریم د قرأت د قرآن د قرآن تلاوت په دې میاشت کې ډېر زیات کول، دا د دې میاشتې مستحب اعمال دي چې موږ تاسو به